ګران مینوالو اوریدونکو، دا بیان با تازه تازه ما په چینل رابیه ناس کې ملاویږي. د باقی بیانونو اوریدو د پاره زما چینل وګورئ او سبسکرایب کړئ. څوک به را سره په اخلاص وایي لیلا سجد کې چې ماته پته ولګي په اخلاص سره خو دروغ ولا سجد نه کوي ګوره ستا د خو خورې باګلونو ستا د خو خورې باګلونو ستا څنګه په باغونو باندې ورنکما ستا د خو خورې قربان ستا د مدینې نه قربان ستا د مکې نه قربان ستا د مدینې نه قربان دا پزم کو اسمانونو باندې ورنکما ستا د خو خورې جوڑ پا مکا باندی اغتر دے تیری دا کفر شیرنا خد لین وردے بودان نزدور شو جوڑ پا مکا باندی اغتر دے جوڑ پا مکا باندی اغتر دے تیری دا کفر شیرنا خد لین وردے او حضور پیدا شکار فوتو ضرور پگی کی او حضور پیدا شکار فوتو ضرور پگی کی دا عبداللہ لختی جی کر دے او دا عبداللہ لختی ابو طالب کری پالنا بخت ور دے بوتان نسور شو جوڑ پا مکا بان و جری دا کفر شی رڑا خد دے ور دے او ابراہیل بودو اپنی شلہ درب جبرائیل دا دره پر دے خطا بنشی لوی شان دا پیغمبر دے بوتان نسور شو جوڑ پا مکا باندی او آگانگے جوڑ پا مکا باندی اختر دے تیاری دا کفر شی ور دے بوتان باطل ذلیل شو او برندو نای اخود دا حق باطل ذلیل شو ددوی کلام کی دیر آسر دے یو دل بیاوائی دا لاد رزاد پروائی ددوی کلام کی اثر دے ایمان روڑ پی عمر غندی بادر دے بوتان
مکاباندی اختر دے جوڑ پا مکاباندی ہوئی تیاری رڑا خدر لینور دے بودان نزکور شو سوان لوائی رازے گلون والے خیرنے خبر کو ماں. السلام علیکم گرانو مینوالو اوریدونکو، امید لرم چې تاسو به ټیک ټاک یې. زمونږ د چینل چلولو مقصد دا دی چې مونږ د الله او د هغه د رسول حضرت محمد صلی الله علیه وسلم میسج پوره دنیا کې خور کو، ټولې دنیا ته یې ورسو. په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم به بشماره درود شریف هم وایو او هغه سره به د خپلې مینې اظهار کوو. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره ستاسو څومره مینه ده، د دې پته به مونږ ته ستاسو د لایک کمنټ او شیرنګ نه لګي. نو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره د خپلې مینې اظهار وکړي او دا خبره به الله ممکن شي چې تاسو مونږ سره پوره پوره تعاون وکړي او زمونږ ویډیوز مخکې شیر کړي. الله تعالی څه کوي سره د اور په صندوق کې به بنسي سب سره کوي. خو نبی فرمایي معراج ته چې لاړم څه کسانو په یو جماعت باندې تیر شوم، د اوسپنې نوکانې دي اوږدو اوږدو، خو دا مخونه را شو کوي دا غوښې شو کوي. وایي ما د جبریل نه تپوس وکړو، جبریل دا څوک دي؟ وایي دا ستا د امت هغه خلک دی چې د بل مسلمان غیبت پرې کوو. مونږ تاسو خو سزا سره به صرف کافر دپاره تصور کړله که نه، تر جهنم تذکره وشي خو مونږ کافر به ورته دي زما په جهنم کې څه دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دې خبر موتا ته اطلاع مخکې وکړه چې وازی کافر لپاره جهنم نه دی تیار. دغه شو کول او دغه ماران او لړمانان الله تعالی صرف کافر نه دی تیار کړی، اے مسلمان تعالی هم الله تیار کړی دی. الله دې موږ تاسو وساتي، محترم رغبت نه ځان ساتو. ټیم مختصر دی بلکې ختم دی. زما مقصد دا و او غرض مې دا و چې به موضوع تاسو داسې وضاحت سره وکم چې الله دې وکړي چې مونږ تاسو کې حساسیت پیدا شي چې بیا نه کوو. دا وکړه یوازې وخت تېرو، دا وخت دی محترم مدار یوازې والی وخت دی. تاسو ته حدیث ویلو رسول الله فرمایي چې سړی به جهنم ته د مور او پلار او د بچو د لاسه ځي. نو یوازې والی بهتر دی. اگر چې اسلام کې رهبانیت و خلک دا خبره کوي که نه پلان کې چې کوم دی اوس بزرګ شو په جومات کې کېناستو په اسلام کې خو رهبانیت نشته دی. وایي که نه وایي قسم نه کوي سړی پټکی و په دې وخت کې اصل لږ نیکۍ ته مایله شو جومات ته راغی او پورته کېناستو الله الله یې کوو خلک مړه پلان کې نه وایي ځان یې دغه شیخ جوړ کړو او پلان کې د جومات په ګوټ کې کېناستو لا رهبانیت پرې اسلام حدیث ورته چې کوم نه راوبغی. خو دغه سړي ته ورته وایي ته چې په مجلس کې کېنې څومره د خنزیرانو غوښې خورې که نه خورې؟ اسلام کې رهبانیت خو نشته، اسلام کې غیبت جایز دی. په اسلام کې د بل مسلمان عزت ورکول جایز دی. بیا اوس غریب سره خاموش شي محترم و دې ګناه حساسیت په ځان کې پیدا کړو. هغه ګناه ده چې د زنا نه هم خطرناکه ده، هغه ګناه ده چې حسن بصری رحم الله څه فرمایي اثر شریف در ته شو د طبیعي خبرې ته اثر وایي. وایي څنګه چې کینسر سړي ته ولګي جسم یې دومره زر نه خرابېږي لکه څومره چې یو سړی غیبت کوي هغه ایمان څومره تباه کېږي زر. نن سبا په هر کور کې غیبت مجلس د شپې د ناوخته ناوخته پورې مونږ تاسو ناست یو که نه یې ناست سهار بیا جمع کې څومره کسان یو. د دې که یو وجه داره چې ما تا د مونږ توفیق نه میلاویږي چې ما تا ناوخته اوده کېږو محترم، و بله وجه داره چې ما تا په ګناه کې اوده کېږو. په کومه حالت کې چې ما تا اوده شو الله نه غواړي چې دا بنده سهار راشي ما ته ودرېږي. کم د غیبت مجلس ما تا د مسلمان غوښې پکې وشو کو الله نه غواړي چې په دې ستا خوله زما نوم وایي چې الحمدلله رب العالمین. لکه چې په کومه خوله ته ګوره شراب څښل ګناه ده که نه؟ یا قسم نه که تاسو تصور هم کوئ چې داسې ګناه ده ښه، زما دا یقین دی چې تاسو د شرابو څښلو هغه تصور هم نه کوئ. قسم درته خورم چې تاسو دومره حیاناک یې چې د زنا تصور هم نه کوئ. نو که زنا ګناه ګڼې، شراب نوشي زنا ګناه ګڼې، سخوري ګناه ګڼې، نو بیا د غیبت ولې حلال ګڼې؟ او بیا پکې لا دا هم وایي چې الله دې په غیبت کې نه راولي. نن سمه ده کې طالب وګزر وړې راوبا بعضې بزرګین کله سوری شي وایي یار پلانکي دا خبرې وکړم اسلم یخ شي.
غیبت وک نظم سم یخ ظالمان از لده قول پر اللہ تعالی جہاد را لے گلے دے اللہ فرمائی قاتلوہم یعذبہم اللہ بیدیکم ویخذہم وینصرکم علیہم ویشمی صدور قوم مؤمنین جہاد تلا سوچ ہو چی سینہ دیا خکم مسلمان پا غیبت سینہ میں یخوا دا کافر پا قتلول سینہ یا خکا اندہ کافر و تعریف کو ہم گوتا سکنہ کو قسم دے کم مسلمان سے چکینے بس کافر خدا سے تاسب محذب قوم دے محذب نرے معذب قوم دے ظالمہ کم قوم چشمار از برحانہ دا سارو شانتی جن تیرے تر غسل پتو نہ کے دا کافر اسی پت کرو دا مسلمان پار غیبت کی چکے پار مجلس کی غیبت کی گنے کی او ایلہ میں پزلہ یخ کو او تیسے خبری ہو پسی وکا ما چیز بے وہ سیزم اللہ فرمائی ازلہ دا مسلمان سے دے ما ہم دلے وہ ارتے ارکڑے دے تطلعو علی اللہ فیر زبر پی زو سیزم زبر در لوہ سیزم بیا وفتہ ولی گی تاتر چستارا مسلمان دلے سے زل داری لوی شے ہو کہ زمادہ اور بھی لوی سیز دے مخترم و تمام موضوع خلاصا اگر دا سچ اللہ حکم کرے لا یغتب بعضکم بعض دیو بالغیبت مکو نوجوانان و موبائل غلط میں استعمال ہوئے موبائل بانے سنگ کے نور گناہ ہونے بلا سے گناہ ہونے دی گورے مخترم و استاد تجربے رہ پا رہے ہیں تجربے رہ پا رہے ہیں کس پا مختلف شدون تجربہ کوئی خو یو نوجوان منتخب کئی وہ تی وہ عرض مکمل پا جماعت کے تیرہ کئی وہ عرض صحیح فلا اور بالکل اللہ تجارہ مسلسل دے جمع ٹیم کی گی جمع تو ادرے گا نور وقت کے تو یو قسم دے وہ گناہ بنے کے صرف تجربے رہ پا رہا خبر رکھوں دا نوجوان سہر دے تحجیب پٹیم جماعت تا دن دکھا دما خطر پوری دے چکم دے نگا جمعہ کے کی نوا چ دے یو لحظہ دا اللہ تعالی نفرمانی ونے کی دے یو لحظہ دا دوخت و ندری گی او دتا ہوئے فیس بک کی او تصویر بھی او گورا قسم دے رہا تمام کیفیت بھی اللہ ختم کی تیو بن نظری اللہ تعالی تمام کے تمام نورانیت دا ختمی نسنگ چی دا فیس بک کی او دا گناہ دا تاسو تا سوشل میڈیا دا جی بگم دا کی نمونے دا حیران شما لیکن شراب و بوتل چا بی زمزم ولی کے دا شان فیس بک تا سوشل میڈیا ویل دا سری نفتغش تصویر لری محترم سمر غلازت کی داغ خلق پا داغ پیس بک پانے پیلا وحی محترم ہونے دی گناہ لکھ زان نمانے کئی لیکن میں تٹنگی دے شئی نا پکی لکھ بنکو بیا بوئی چی بیدا تیان دی کم دعا تا چیز تلیر بنکو نا تکڑا خلق شتا اور تو گندگی کے خلے ہوئے دا بدعت یہاں دی کوس می پکے بن کو چ بلیش تو دا سلوی بدعت کو مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ مفتی اعظم پاکستان پر جمعہ کی مولا دس کو تو برش میں استعمال آو اسی فلا جی نو برش میں ہونو ال تبلیغی روانے پیش شو ما دی کہ نہیں میں نہیں جاہل جاہل ہوں نہیں فرما تو چ مفتی صاحب یہ کیا کر رہے ہو جی کیوں یہ تو بدعت ہے نا برش استعمال ول بدعت دے ما اور تو ویلا جی اصل کہاں سے بدعت ہے اگر تو چی تو رسول اللہ کے دور میں نہیں تھا بس یہ کمی ور لبار دے میں وارتا ہوں نکلو آپ بھی رسول اللہ کے دور میں نہیں تھے آپ سب سے بڑی بدعت ہے یہ تو ایک بارش بدعت ہے آپ پانچ فٹ کی بدعت ہیں ہر سرگرے شاگل نہیں محترم ہر سے بدعت نہیں خبر ہے دادا پر کولے کہ پکے میں بن کو اس پر ٹول بار تختی دلی ہے بیا بابا تختی گورے پما بیرا ولے کہ گر میں نے ملکلو محترم ہوتا سی وہ اللہ تعالیٰ رہو تیار کرے رہے سو ٹیم او داسی موقع چ اللہ تعالی بالا رؤوس الخلائق دسی بری ودر چ تار مسلمان غوخه خوڑ دی تار مسلمان بی عزتی کڑی دا کته دا پی خور پ نوجوان پ لباس سترو خپوی نو تا کو نو مسلمان بی عزتی کڑی دا لباس تی ستر بیا نہ کڑی دی پ معاشرے کی نس پکڑے رے تا ولی کول دا جواب دے سرشتے نشتا جواب مسترم من من خپل مجلسنا دغه غیبت نه پاکو خپل فیس بک دغه گندګی نه پاک کو او فیس بک باندې دغه بد علماء کې محترم لحوم العلماء مسموم د علماء وحده زهيله وحده یو قام روح خپل کنا لکه الله فرمایي يحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا یو مسلمان بل مسلمان غیبت کې لکه راغل په مرده لاس چې اختر غوخي شو په خوري خو بل طرف ته دام واورا چې یو عام غوخه خوړل دي یو زهريله غوخه خوړل دي او په دغه فیس بک مولا ما او په سجي بجي بس تصویرانو بس الله اکبر کبیر ان اشد الناس عذاب يوم القيامه المصورون سخترين عذاب د مشتکم زیات عذاب الله تعالی تصویر کشی کو ان کی تور کی چتا تصویر جوړ کله ری یقال لهم احیوا ما خلقتم مرتبه لکی روح پکی واچوا تا تصویر جوړ کرے وسی جون دے کا
رسول اللہ فرمائے طاقت میں نہیں چپ کی روح ہوا چی اللہ وی چلو عذاب داغی پوری تکشو کو دی عذاب دی جسد کی روح نہ رہ چی لے نو تصویر روڑے او بے باغی بسی لکی کہ دا مسلمان سمر بی احترامی کے دا خوک نبی دا ورسو سمر بی احترامی کے رسول اللہ فرمائے زما ورس دی ہر سنگ چی دی العلماء ورسط الانبیاء زما ورس دی جان نشنان دی مکہ واپس دا خبری مدغا فیس بک دے گندگون پاکو محترم نہ دیو بل پردری کو نہ دیو بل مسلمان غیبت کو پچی شاخ پکے نہ وایو ریم بیان بس پے دوی نن اجی لا سوت کے نن پس غیبت نہ دیو گناہ ختم کی تیتا مون جو خستہ ہے مون درا دے خون راز ہے دیکھ دے جی سو ہوا دخوین دے میراث ور کے قسم دے کتا سی گارو لو وگ گراوی دا ورڈ بول کھا لگ دی صحیح ورا او دہی ودے سی گناہ ہے جو قدیم ایمانم ختم کی غیبت کو اللہ پی سخ پکی گی نو مرداری مخریدا تے ویم صحیح ورا نخنزیر غوخه وړای شي وینه جی نشو کولای کنه تصور هم نشو کولای نو غیبت دغه نم زیاده ګناه ده ګوره غیبت په هی سال کې حلال نه ما سیوار یو سو حالتونو نه چې قبل مسلمان ته دکره نقصان سین چې الله تعالی بل مخبانی وایو تر خنزیر غوخه که صح حالت د باندې راغې استراری حالت د دولت ګمری نو خنزیر هم کولای شي دغه نم خطرناک ګناه ده مسلمان الله تعالی دې موږ متاثر دې ګناه حساسیت پیدا کی رب جلاله زمو سم معاشره کور کله دغه ګناه نه پاکي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه.